بس مخکې سره ذاکر الله ګیګاڼي صاحب جوس را رسولي د مېلمستۍ یو جهان مننه قربان شمتې ډېره مهرباني هر منځو کو بس ناشې ته ناست وم بس دې کې کسان راغلل منډي مول ته مې ورسوه بس ما بسم الله وکړله هایوې مې ورکړله ځکه چې هایوې خالي وه دې ټایم کې ټریفیک والا نه ساره ټایم کې بس ومې رسول سیده منډي مول ته لږ انتظار نه پس روان شوم واپس خالي خالي او راشه د خپل علاقې ته ولاړ شي خو هلته دغه علاقې نه بیا سورلی ولګېدله واپس یې منډي مول ته ورسلم په 200 روپۍ باندې بیا لږ انتظار نه پس واپس روان شوم په لاره راتلم دې غریب ته دلته پنجاب غونډ کډې کډې دی نو به دا ټرک هم پرېوتی او خپه وه دا ناست بس مرګش یا روډونه خالي پرې روان وم که تاسو کوم ځای کې ویلا ګورئ او خوښوئ نو بس خامخا راته کمنټ کوئ او شیر کوئ که نه یاره ستاسو پیسې خرڅه خو نه راځي راورسېدم زړګي بس خپلې علاقې ته دا غریبانان ټول شپه والا ولاړو خوځګار او بس سم نو سورلی ملی ونه ته بارې روبیولو ما هم ډېر ساعت تېر کړو خپل سورلی نه لګېدله زه خو خپه وم او خیر تاسو مه خفه کېږئ به دا زما خفګان ډېر دی بس مرګي چې د بار روبیولو ورځ وه خو بس سورلی نه وه بس هم پکې ناست وم او دې کې سورلی راله او ویې مې وړله راځي هسپتال ته الخدمت فاونډیشن راځي هسپتال ته په 300 روپۍ باندې د هغې نه پس را روان شوم خپلې علاقې ته بیا رالم دا وګوره دا خلک لګېدي دي او به دا دغه تقسیمول دي روډونه بندول دي قادر مرګ چې رینګ وکړو لازار عشقي لمبو ځکه چې ډېرې څښا شوي دي بس زه ورغلم او به د قادر پر عشقه باندې لګیو صفا کولې او هغې لږ ساعت پس صفا کړه بس مرګ چې 10 ورځې باران ورېدلی او زما د عشقي حالات ډېر بوره حالات به ټوله خړه پړه وه او لږ ساعت پسې زما عشقه هم دغه ته ور مخامخ کړله او لګیا شو بس په سرویس باندې لږ ساعت پس چې کوم د شیشې ته جوړه کړه رالم هوټل ته دې راهیل راته ویل چې زما نه ویلا کې راوله مالیا بس مرګ چې هغه هم په ویلا کې راوستو خو بیا د روټۍ ټیم و بس کېناستو روټۍ ته او روټۍ مې ښه په سور کې وخوړله بس چا به څه ویل او چا به یې سورلی شته چا ویل نشته دې شي نه هم راته ویل چې ما هم په ویلا کې راوله بس مال راځه که نه دا ستو دومره ګران کار دی هغه مې په ویلا کې راوستلو او روټۍ مې ښه په بر بیټ کې وخوړه بس مرګ چې بیا د ماسپښین د مانځه ټیم ولاړم جومات ته او جومات کې مې بس خلک پکې دومره نه و ځکه چې خلک بار په هڼ هونو او ما مونځ وکړو بس دعا مې وغوښتله د الله تعالی نه او چې کومه دعا مې غوښتې ده بس تاسو ټول راسره پې امین ووایئ کمنټ کې پکې امین ولیکئ بس مرګ چې بیا یو بله سورلی راوړله او ویل زو 22 نمبر نه مخکې بکر منډۍ ته مال راځئ کې مې نه ولې اشنا خو به چې روان شوم په مر روډ باندې او دې یوټرن ته ورسېدم ناصر ماته روډ بند و دغه ځای نه واپس راتاو کړه لاړم هغوی مې ورسول خپلې مقام ته 22 نمبر ته هلته هم دا لوبه چالو وه به د دې نه مې ریکارډ وکړو بس دغه ځای مې بیا لارۍ را سټارټ کړله او لږ مخکې رالم سورلی مې لاړ شو هغه مې ورسولې ایوب پارک ته ایوب پارک سره مې چې هغه څنګه کوزې کړلې نو بس نور کسان رالل او ویل زو چکله پل ته بس مال راځئ نو به دا د باجوړ کسانو هوټل دلته هوټل دی او مال راځئ چې ومرسوم بس هغوی مې راوستله چکله پل طرف ته مې روان کړل ماشاءالله روډ یې په صدر یې ډېر خیبزیدار جوړ کړی دی ومې رسول چکله پل ته بس مرګ چې دغه مرحلې نه تېر شوم نو چکله پل کې د ذاکر الله ګیګاڼي د ایم ډي موبایل ریپیرینګ په نامه باندې د موبایل دکان دی نو بس هغه سره مې سره د فیسبوک رابطه وه او ما چې راشه د ملاقات پکې وشي نو بس د هغه خواله مې چکر ور ولګاو او یو ټونګه ګپ مې ورسره ولګاو موږ یو څو خبرې کولې بس په دغه ساعت کې ګیګاڼي صاحب چې کوم د جوس راغوښتی و یو جهان مننه ډېره مېلمستیا راله وکړه موږ بس کمزوري خلک یو د دومره مېلمستیا لایق خو نه یو خو بس قربان شمه تجار شمه یو جهان مننه بیا ماښام بانګونو ټیم بس تاسو ته خو پته ده زه په وخت چوټي کومه چې رالم دلته رش کې هم پساو شوم خو به هر حال ځان مې راورسو خپل ځای ته والسلام